لما بتي زرت دار الراشة جزت قالية وعواز بورما أزرني أنا غبا يا ما بس خوش بایبان دے سارا دا چتے ہی سے بگل لے گلاب تے بہار دے ہر سو چتے نہیں تارکا مانا بس بیا ہی اس نشتا دا سلورم کال لی پینزم نہ خبر ہی کئی نہ پتہ لگی بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو دا بڑخیلی آلیڈنڈ اسیدون کے محمد طارق چھے سودیا مزدوری مسافری او بیا لا پتا دا جیا آغا خواگ دی او آغا درانی دی چھتا دی زنونا دا طارق سر درزی گی چھتا مور چھتا بچی او چھتا کور ودانی قدر منو ٹول احوال تا ایدم پلک ساتھ کے اول دا تصویلونو گو رہے بعد سر کوم یوسو خبرې تصویرونه به تاسو کتلې قدرمنو دا غا تاریخ ته چوس په دې انګړ کې نشتا دا زوها دا حمزه دا دوه بچیان دي دا یو لکشن ته لګه مازوري هم لري مورکه او خورکه انتظار کوي ته تاریخ بابو سنگه خیم ده تاریخ در دیرا بانده ده تاریخ پس لگی دلی خکلی دیرا پس خپای مازمات با بچی دی ده ده سلورم کال لی پینزم نه خبری کئی نه پت لگی نه ده بچو سرا نه ده ما سرا نه ده رور سرا مزدوری لطلی دی مونگا پا گلگیت کی اوچیگو او دا تاریخ تلاس زدر پا دریم کار آل تا رابانیم تیم نپاس کی گئی دل تا کی رابانیم تیم نپاس کی گئی تاریخ پس ردوم را سخت چی پای سلور کالی که تا سر سلام نکی داولی اس پتن لگی چی مجبور دی سچل لی اس پتن لگی رازی نا نا دی راغالی پا دی دیال تا روکشی بی دی مورکے اس پتن لگی اس پتہ نہ لگی دے پا کم پزل سختے او کنب سنور پریشانی دواتا مونگا دیر غریبانان یو دیر عجزانان یو بچی می غریب دی کوری نشتا نور سے جسی استیم نشتا تا قشاند اللہ پاس رباندی ناس یو بابو وطوی راش خواہ واز رسی خواہ لما بچی زر تا در راشا چیزت قالیه و آواز باورو ما حضر دیر غبای ما اولا اللہ پا خوب کی نما نی پا یہ قراتا رازی چی دیو اینما او زمان چیزی بچی ہو چی زمان پس رنا باندې به ګرځېدو خو مجبوره به یې زه قبل یم چې زه چللې دا څلورم پنځم کال دی چې نه خبرې کوي او نه راځي پردا شوق نه ده نم شر کړی نم جګړ کړی نه په کې دې پریشانی راغلی اوس لا روبا سوخه اوس غم مکو لا سره کو کا دا به زمون تر تاسو ډیر خوالی چې زما دا بچی تاسو لاس نیولې راولې ان شاء الله دا سی بکی نمې پیسې پکار دي او نو ته پیسې پتا ما یما
کچھ خدای پاک روغ رمل ته خپل بچو لازم ما جو لای لرا رب راشه بچا طارق اوخری کی جی ا ترور زوی میو دی اوخ میو دی ہاں انت بیسو کول پسو دی عرب کی سعودی عرب کی بیٹری لے چلا والا ہاں دی سنگ غیب شو دا 28 اکتوبر 2017 کی دی سعودی عرب ته تری پاکستان نا او پا 12 جون 2020 کی لاپتہ دی دا غینه درابطه تیرے یاران دوستان سو خوبے وی کنے اس سوک سنا وے کندو بٹریلا چلا والا نمبر بن شوی دی خلکو بس ډیری دو چ کم نمبر او غبل چارے ستری سعودی عرب بد حکومت چیو نمبر بن شی نو بل سو کرے ستی شی اول تے سپتہ نہ معلوم شو کنیش اس پتہ نہ لگی پتہ دری سلور کال کے دری سلور کال کی اس پتہ نہ لگی ستا نمبر سدی جما 0347 26 72 84 دیوانی واٹس اپ ستا جی اسٹے پی سنوں ماں مظہر حسین نوں بل نمبر کد سری تے دا دا طارق دتر نمبر چے رور نمبر چی امرا کا دیو نہ دوخری 0347 91 70 993 0347 91 70 963 نو په 2017 کې واپس لاړو سعودي عرب ته خپل منډي ترډي والی نو ناکام شو اس په زما دبرونه سعودي عرب کې دي هغه پسې خپل منډي ترډي ډیرو والی خو اس پته نه لګي بالکل لاپته دي سعودي ډبل اکشن کیمیکل برانډ پاور میجک واشنگ پاوډر واشنگ پاوډر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی سعودی ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری گارڈن سٹی جی ٹی روڈ پہ خبر ایئر یونیورسٹی ازاخیل ڈرائیو پورٹ سرا نزد دے دا خیبر پختونخوا حکومت نا منظور شوے دا نوی دور ټول سہولتنا پہ یو ځای جماعت اسکول ہسپتال کمیونٹی سینٹر پلے ایریا فیملی پارک جدید سیکورٹی سسٹم دا معلومات دا پارا رابط ہو کے کنیکٹ مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ موبائل نمبر 0334 88 66 003 تخپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو ان شاء اللہ غمی کو خا تاثر خبر کم حمزہ سنگھ گئے خائم طبیعت خلی بابا تاوی راشا شاہ خبر ہوتو راشا بابا راشا سخت خبر ہوتو پاپا راشا مرا پس خپایو بابو ته صبر وکه ها را بشي دا بچي وته نه وکړه د اسما ته پته چي دی بچ غینن چې ته جیل کی پروتي او دې چې کله د خبر خبرونه او د خپل بچو وینې کنه نو په دې تاریخ کې بنن سار راغلی ته ته ځاړم بیا خپکیږي نن چې د امور په دې پروګرام کې کتري کنه په خوده چې نو په تاریخ کې سار راغلی غم دې کو ان شاء الله الله بدر وباسي وایز یو اس ستاسو نوم دې زوها بابا ته وی چې راځي مې وته خزوی وته پاپا راشه سمه خبره وته کا مې تا پسې خپوي ولا پاپا راشه مونږ ستا پسې خپوي راشه ها ته چې سي پاروي به پسې دعا کې څه دعا کې زوها الله ای زمونږ خپل راوست دا خپل بلبل او شاهزاد کې چې کله خپل پلار یادې زه ما و سمره اغه دعا وسیله سمره زور ور کوي خوري الله به راولي دا دې بچي اندي دغه دعا صحیح دا دوانه مز یو لور دا یو زوی مده زوی ما سره دي انا سلورم کال دي خاون منیش ته سپته نه لګي موږ پس ډیر دا وکړو خو سپته نه لګي چې شو سونه شو سودیار کې ملا شکر کې دي شي خوري بس اس پتہ نہ لگی آج دے پکم خار کے خور ریاض کے وہ ریاض کے سلام دعا بے کول چلاڑو ٹیلیفون خبر ہے تیرے بکی دے آو کوری بھائی اچھا کلا غیب دے دا دین خبر شو کا چانہ غیب شو دا 12 جون 2020 کی ماتے میسج جو کوئی زواز گار نیم ضرورت ائی جی ائی دی رنگ کوم بس اقا نمبر جی بندش نہیں بیا اس پتہ نہ لگی جی درے سلو کال موسنگ تیر کل خور بس ډیر بس سختم تیر کړم هغه سخت مونږ ته کېده کنه چې مونږ ورو بس ډیر سختم تیر کړل دا بچی مې ته پوس کئ روټه خوراک سکا فیسونا جامه چیڑا بس اسو درې کار کړم رونه مې ولا کئ بس
خور دا وخت تا واز تاریخ پوره هم رسیخه هغه تک سویل غواړنو دا وخت مو خدای خو بس څنګه دا وینا د چ روغ رمټ صحیح سلامت الله را واست یک زوی مازور دی د خلور می دغه حلم دی کوم نشته خپل دلته هغه تم سترګې دي خدای راوړي قدر مون دا وخت خبرونه چلیږي او دا تصویرونه هم تاسو وینې ګوره دا بڑخیل الډن اوسیدو کې د مو طارق خبره تر روان دي جی دا مور دا چې کله ګلګیت ته ځو کله دل ترازی او درړه د دې ځوان دې د تکزم ته سنگ نه دا کتا ته لاک وې چې زخم نه دا خندا تر سوشیا طارق نه راغلی چته یو زوی چې مازور دی چته ولور کې او دا به لونه خو بیا ډېرې خواږی کنه والله سم چې دا وخت چې تاسو طارق نه سو دا پروګرام ګوري کنه نو بس اب دې مروي چیرې دا کی مرمن و سنگل اٹ شما ته وخفره ما ته وخفره ګول علی خو قسم نه تخرم چې اوس په طارق دا و چې سنگ ما ته را ګول علی سو خو چې دا بر اخکار شو زی به وینم طارق دا مستا شاهزادګی دا تا ته ډېره دعا کوي ها همزم تا ته ډېره دعا کوي دا کور ودانه بلا ارمانونه دي چیر چیر چی دی واچا کراله نو سمون بخوري غني هر څه کاګ دي او مور د سېما غي سره خو نشته چې تا ویني بس ساده چتنه به ساده بس چتراله ژوند چتنه بس بیابان دي سېب کته خو منظر دي خو له دي چتنه بس هر څه دوزخي دي سېب کته خو بس خوشاله دي میله د اختر دي شوقه د دوسته چنه بس خوشي بیابان دي او سارا دا چته سېب ګل له ګلاب ته بهار دي هر څه چتنه تارکا مړه بس بیا هیڅ نشته بس الله دی راوله الله دی راوله چې دا کاکه په خپل ځان ترانیس دی کې دا نمبر یې چلی دا نمبر دی بلم یو نمبر دی تاریخ بای دی پتلو تلو کې بس یو دو خبره ستاده د لاسې د پاره کوم دی به یقینا چې چرته جیل کې د دې پروګرام نو پښې کړې دا نمبر ورکم نو دې پښې زموږ چې سونه مسافر دی ولته دی کنه هغه ډېر غټ وړل لري ان شاء الله یو پدې کې منډوي او محمد طارق په پیدا کوي او په ودره ته هم چې کله دا پروګرام او چری درې سره ورځ کې بدن ندن نستا طارق په تلګي خا کامیاب کا الله کامیاب کا الله دې زمار مان د سره کې الله دې زمار لروخ کې امين او زه ډېر نه جوړ يم پس شوګر رات لګې دې پس ترګو کې ستنی و هم د دې د لاس په ما کې ډېر مرزونه لګې دې ډېر خپګان مشر زوی مې دی هغه بس دیسې شوی چې په خوله کې غاق نشته ستاسو نو په عمر کې کم دی په ګیره کې تور نشته په سر کې تور نشته ډېر زیات خپه دی هغه هم او څه به ووایي الله ته م پته ده نستا نمبر کوم بچا ها دا به خوري شي زی به خلک به تاسو سره رابطه هم کوي او تاغي سره بیا چې کوم نور معلومات دي بیا ول ورکه حمزه اجازه ته کنه مړه واچ واس بابا را ولو ها ټیک ټاک نه چې بس پلار دراشي بیا بازار اعظم ها یو چیلو کې برامه نه خوري وره ټیک ټاک نه رښتیا دا خبرونه سر ترسي دا حمزه یو مسکا د ځان سره وړم په دغه امید په دغه ارمان چې په دغه ما ګوډ تمبو با هغه سړی راځي سېبا چا د چا روح ته الله دیو کی تور سره چې دغه طارق راشي او دغه شاهزادګۍ سره کینی دا مې ارمان دی او الله ته سوال دی